السلام علیکم جمشید بھائی، څنګه حال خیر ده؟ اچھا جمشید بھائی، دا اته بچی دي دی سوی راوړی دي، اسې خو دا لس دوه تې مړ شوي دي، صحیح ده؟ دا په 13 تاریخ باندې. او بل دا یو ده د سلور بچی دي، دا په 12 تاریخ باندې 10 تاریخ باندې دي، صحیح شو دي؟ دا ځان سره نوٹ کړئ. والسلام.